یہاں پر ایک جواز سالہ لڑکا جو کہ ایف سی میں تعینات تھا اور 6 بہنوں کا اکلوتا بھائی تھا، فیملی کا واحد سہارا تھا، اور نامعلوم افراد نے اس کو بڑی بے دردی کے ساتھ قتل کر دیا۔ تھوڑا آرام کیا اور پھر گھر سے نکل گیا تو پھر لاش واپس آئی۔ ذیشان کے دوست وغیرہ تھے یہاں پہ؟ اللہ آپ کو صبر دے۔ یقیناً یہ باتیں میرا وزیر اعلیٰ سے درخواست ہے کہ یہ خود نوٹس لے اس کیس کا۔ د شپږو خویندو دغه یو ورور دی او دته د خویندو ډېر ارمانونه یو په زړه کې، او موږ له په دې خبره باندې جړام راځي چې دا ولې ظالمه موبایل به یې ترې اخیستی و، پیسې به یې ترې اخیستې و، خو لکه هغه موږ سره رکوټې لوی شو چې هغه هېڅ قسم غلطي په هغه کې نه و. بس ورشه وګوره د مور نه وایه تر د خویندو پورې الټه پرتې دي او بېهوشه پرتې دي، او په دې جړا کې چې دا موږ سره څه شو. دې یو ورور ته خو د هغوی چې کوم دی نو ډېر ارمانونه په زړه کې وو او ډېرې خو د خوشحالۍ یو مقام د دوی راغلی و، ولې چې دی نوکر شو، دې پلار به یې په کوڅو کې په پردو کوڅو کې به یې لوښي خرڅولو، د مور د دې د دې پلار د دې ماشومانو بس څه لارې تاسو خپله زړه کې دا سوچ وکړئ. ډېر ظلم شوی دی، نو زموږ حکومت ته په منت باندې وو چې د دې تفتیش وشي او دا د ځان نه نه یری، ولې چې دا غم نن زموږ په کور دی، سبا به دوی په کور باندې. د دې د خاندان نه تپوس کوي بغیر د جړا نه بل دوی بل څه کار نه، ظلم مسره شوی او ډېر خشته ځوان و. السلام علیکم دوستو، محمد عارف اکرام قاضی آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ دوستو موجود ہوں، شب قدر کا علاقہ ہے بٹگرام سرخ، اور نہایت ہی افسوسناک واقعہ گزشتہ رات پیش آیا ہے۔ یہاں پر ایک جواز سالہ لڑکا جو کہ ایف سی میں تعینات تھا اور 6 بہنوں کا اکلوتا بھائی تھا، فیملی کا واحد سہارا تھا، اور نامعلوم افراد نے اس کو بڑی بے دردی کے ساتھ قتل کر دیا۔ اس وقت ان کے علاقے میں ان کے فیملی کے ہمراہ موجود ہوں، ان کے چچا میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ ذیشان نام تھا نوجوان لڑکے کا، نہایت ہی خوبصورت جوان تھا اور فیملی کا واحد سہارا تھا۔ ان سے بات کرتے ہیں اس افسوسناک واقعے کے حوالے سے۔ بہت شکریہ۔ آپ کا نام کیا ہے؟ نذیر محمد۔ نذیر بھائی یہ بتائیے گا کہ اطلاع کیسے ملی اور یہ واقعہ افسوسناک یہ کیسے پیش آیا؟ اس کے فادر نے بتایا کہ وہ جو 8 بجے تقریباً گھر سے نکلا ہے، ادھر نزدیک ایک چھوٹا سا بازار ہے، اس سے کھانے کی اشیاء لے آنے گیا تھا۔ پھر میں نے نماز پڑھا عشاء کی، تو میرا ایک چھوٹا بھائی ہے وہ آیا اور مجھے بتایا کہ ایسا واقعہ پیش آیا ہے کہ ادھر قریبی ایک گاؤں ہے، اس راستے پہ کسی نے اس کو شوٹ کیا ہے۔ 3 گولیاں لگی ہے، نہیں 8 سے 9 بجے کے درمیان۔ اچھا، کتنی گولیاں فائر کی؟ 3 گولیاں لگی ہے۔ اچھا، اور کچھ لے کر گئے تھے ان سے؟ کچھ سروس کارڈ لے کے گئے، شناختی کارڈ ہے اس میں اور اس بٹوے میں، اور سروس کارڈ بھی ہے۔ ذیشان چھٹی پر آیا تھا یہاں پہ؟ یہ آج چھٹی پہ آیا تھا، 18 دن کی چھٹی تھی، 12 دن ہو گئے، یہ 3 تاریخ کو واپس جانا تھا اس نے۔ اچھا، پشاور میں وہ ڈیوٹی کرتے تھے؟ خیبر۔ اچھا، خیبر میں وہاں اپنے کور میں ہے۔ تو میرا تو شکایت حکومت سے کہ اپنے محافظ کی حفاظت نہیں کر سکتے، تو ہمارے کیا حفاظت کریں گے یہ لوگ؟ یقیناً افسوسناک بات یہی ہے کہ ایک جوان جو کہ ایف سی میں تعینات ہے، بارڈر پہ ہماری حفاظت کرتا ہے، اس لیے ہم یہاں پہ آرام سے پرسکون طریقے سے زندگی گزارتے ہیں، اور وہ ہمارے لیے ہمارے حق کی جو جنگ ہے وہ لڑتا ہے، اور وہ خود یہاں پر اپنی فیملی کے ساتھ چھٹیاں بتانے کے لیے آتا ہے، اور وہ ہی بعد آتا تھا، کسی سے
कोई झगड़ा शगड़ा नहीं करता था, खुश मिजाज था। और वो तकरीबन 8 बजे से पहले ये क्रिकेट से आया था, बस थोड़ा आराम किया और फिर घर से निकल गया तो फिर लाश वापस आई। ज़ीशान के दोस्त वगैरह थे यहाँ पे? अल्लाह आपको सब्र दे। यकीनन ये बात मेरा वज़ीर आला से दरख्वास्त है कि खुद नोटिस ले इस केस का। यकीनन ये बातें बर्दाश्त के बाहर होती हैं, क्योंकि जवान साला लड़का अगर ऐसे शिकार हो जाए और ऐसे नागहानी मौत उसको आ जाए और इत्तला मिल जाए तो वो फैमिली फिर बर्दाश्त से उसकी बाहर होती है बातें। लेकिन अभी भी इनका मुतालबा है हुकाम से, पुलिस हुकाम से, DPO से कि इनको इंसाफ दिलाया जाए। 6 बहनों का इकलौता भाई इस फैमिली का वाहिद कफ़ील और नौजवान जो कि अपने वतन, मुल्क के लिए, कौम के लिए अपनी ड्यूटी के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहा था और छुट्टी पर अपनी फ़ैमिली के लिए आया था, अपनी फ़ैमिली के साथ वक्त बिताने के लिए आया था और वो ऐसे अफसोसनाक वाक़े का शिकार हो गया। तो अफसोस ही कर सकते हैं, लेकिन इसके साथ साथ हुकाम बाला से ये मुतालबा भी करते हैं कि वाकई में इस फैमिली का सहारा बने और ज़ीशान के कातिलों को गिरफ़्तार करके कैफ़िर किरदार तक पहुँचाए। इस वक्त मेरे साथ ज़ीशान के एक और सरबराह मौजूद हैं, रिश्तेदार हैं, चाचा हैं, और उनसे बात करते हैं। चूँकि वो पुश्तो में बात करेंगे, फिर उसके बाद मैं ख़ुलासा पेश करूँगा उर्दू में। हाजी बदा ज़ीशान ज़मून घरवारो जी दे रागलो पे चूटे बांधी दे د شپږو خویندو دغه یو ورور دی او دته د خویندو ډېر ارمانونه یې په زړه کې. دته وایي چې پلار ورته وایي چې بچې زه به قرضدار وکړم او تاله به زه واده وکړم، خو دا خواهش دي. ورته یې وایي چې نه ابو، ما چې دا خویندې دا تور سرې دي، تم بوډی او دا تور سرې ما د ځان نه مخکې کړي نه، نو زه واده نه کوم. زما د واده د ټنګار د غوږونو له مه راوله. او تله دا مور بیا خپلو له پرون چې کوم دی نو 5-6 ځله مور ډېر دواګویه سړی و، خو مونږ وو به دا د الله له طرف نه و، دا د نصیبه وه د مرګ. خو لکه ظلم ورسره وشو، ډېر زیات ظلم ورسره په دې باندې وشو چې د ما سره پرون په یو جمع کې د مازدیګر مونځ کړی دی. او زمونږ د دې کلي د بچي نه د نر ښځو نه تپوس کوی ذیشان څنګه سړی و، تا ته به وایي چې ښه سړی و، د بدو نوم به یې ته انشاءالله څوک نه اخلي. او مونږ له په دې خبره باندې ژړام راځي چې دا ولې ظالمه موبایل به یې ترې اخیستی و، پیسې به یې ترې اخیستې و، خو لکه هغه مونږ سره رکوټې لوی شو چې هغه هېڅ قسم غلطي په هغه کې نه و. یو سړی وي که نه چې څه غلطي پکې وي، د چا خور د چا مور پسې غل ډاکو که نه، نو د دې خبرو والا دا ټول خاندان لري. دا مونږ تاسو ته په تسلی باندې ویلو، په هر قسم تسلی باندې مونږ تاسو ته ویلي شو. اوس مونږ دا نه کوي چې د سره دا ظلم ولې وشو، خو د دې د خامخا داسې تفتیش وشي که نه، حکومت له پکار دی داسې تفتیش وکړي چې دا زمونږ دا بچي دوی خپل بچي وګڼي، چې د ده بچي سره داسې کیدی شي، زما بچي سره هم داسې کیدی شي. په موټر کې را روان دي، په موټر سایکل را روان دي، پیدل را روان دي، زنانه ورسره دي، بیمار ورسره دي، روغ ورسره دي، او دته لار کې څوک کیني او دنه چې کوم دی نو داسې بې عزتۍ سره د موبایل هم والي، سروس کارډ هم ترې اخیستی، شناختي کارډ هم ترې اخیستی دی او 20-3 ډزه. نو آخر په څه خو به وي که نه، خو د ده په منځ کې هېڅ هم نشته. یقیناً ځوان زوی د کور نه لاړلو او ډېر د افسوسناک خبر دی. او کوروالا کیفیت دی وخت څه ځکه چې هغې خو د کور واحد دا کفیلو د 6 خویندو یو بس ورشه وګوره د مور نه وایه تر د خویندو پورې الټه پرتې دي او بېهوشه پرتې دي او په دې جړا کې دا مونږ سره څه شو. دې یو ورور ته خو د هغوی چې کوم دی نو ډېر ارمانونه په زړه کې وو او ډېر خو د خوشحالو یو مقام د دوی راغلی و، ولې چې دی نوکر شو، دی پلار به په کوڅو کې په پردو کوڅو کې به یې لوښي خرڅولو او هغه چې کوم دی نو راوست هغه کور کېنو چې بس ابو زه بلتي شم او ته چې کوم دی نو اوس بوډی د غرونو د ګرځېدو نه راوسته کور یې کېنو هغه سره وچاده. نو دغه اوس د دې د دې خویندو د دې مور د دې پلار د دې ماشومانو بس څه لارې تاسو خپل زړه کې دا سوچ وکړئ
ډېر ظلم شوی دی. زمونږ د دې کلي د بچي نه تپوس کوه چې زیشان ډېر زبردست سړی و او هغه کې هېڅ غلطي نه و، هغه څه غلط نه چې غلط وي ما به ته سر کې وي چې دا غلط و، شلې به ته نور هم ویلي وو، ویډیوګانې هم پسې راغلې چې په دا غلطه ده کړې وه په دې غلطه. اوس مونږ دا وایو چې یاره ډېر زیاتې شوي دي. نو زمونږ حکومت ته په منت باندې وو چې د دې تفتیش وشي او دا د ځان نه نه یاروي. ولې چې دا غم نن زمونږ په کور دی سبا به دوی په کور باندې. خدای د داسې غم نه مؤمن مسلمان سره زمونږ وساتي. او ډېر ظلم شوي دی. لاړ شئ د مور نه تپوس وکړئ، د ده د خویانو نه تپوس وکړئ، د ده د ترونو نه تپوس وکړئ، د دې د خاندان نه تپوس وکړئ. بغیر د ژړا نه به دوی بل څه کار نه. ظلم ورسره شوی او ډېر خشته ځوان و. تاسو نور دي چې ډېر زبردست ځوان و، ډېر منځګزاره سړی و او هېڅ غلط حرکتونه په هغه کې نه و. او دا شهردان مې د الله د یېرې نه کړي دي او وخت سچ لګیا یم چې په هغه کې مرغۍ بچي مو څه پورې نه ویلې چې په دې زیشان کې دا غلطي ده. الله دې تاسو له صبر درکړي آمین او الله دې هغوی مو بخي. آمین. او یقیناً ډېر افسوسناک خبر دی، د برداشت نه بہر دی. یہ ان کے رشتہ دار ہیں، چاچا ہے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ 6 بہنوں کا اکلوتا بھائی، نہایت ہی اچھا انسان، کسی کے ساتھ کوئی ذاتیات نہیں، اپنی ڈیوٹی کے ساتھ مخلص تھا، اپنے کام سے کام رکھتا تھا، چھٹیوں پہ آیا تھا اور یہاں پر چھٹیاں اپنی فیملی کے ساتھ گزار رہا تھا، اور گزشتہ رات نامعلوم افراد نے اس کو قتل کیا. 3 فائر کیے گئے اس پر اور اس سے سروس کارڈ اور موبائل لے کر چلے گئے، فرار ہو گئے ہیں. پولیس کے اعلیٰ حکام سے انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ ان کے جو قاتل ہیں ان کو گرفتار کیا جائے اور کیفر کردار تک پہنچایا جائے تاکہ کوئی اور ذیشان کسی اور گھر کا چراغ جو ہے تو وہ نہ اجڑ سکے. اور وہ یہ افسوسناک واقعہ جو ہے تو یہ اس حوالے سے بتا رہے تھے کہ برداشت کے باہر ہے. اس وقت گھر میں ماتم ہے اور والدہ اور 6 بہنیں جو ہیں وہ اس وقت صدمے میں ہیں اور ذیشان کے غم میں جو ہے تو وہ اپنے آپ پر نہیں ہیں. اس وقت حالت جو ہے تو کافی خراب ہے ان کی، لیکن پھر بھی یہ حوصلہ دے رہے ہیں ایک دوسرے کو اور ذیشان کے حوالے سے تفصیلات شیئر کر رہے ہیں ہمارے ناظرین کو، اور حکام بالا سے یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ ان کے جو قاتل ہیں ان کو گرفتار کر کے ان کو انصاف دیا جائے.